داجی دا تا ته چې کم خط لیکما د وړو لوی روغ صحت لیکما زما د خط موضوع اختر دی داجی چې بامبیر زما په سر دی داجی کېدای شي ورځ د چهارشنبې له راشي او زموږ د خوارو د تنبې له راشي اول سلام پتا پکارو پلارا زړه کې مې کړی دا اقرار و پلارا اوس مې د زړه نه یو الله خبر دی نه ته دادا او نه ته بابا خبر دی زما امام زما قبله داجی زما د بے مټو وسله داجی نه د پکار په دې افسوس کوما ستانه او پټ غوندې ته پوس کوما دا به زموږ هم اختر وي داجی دا به هم هغسې سهار وي داجی د خپل سره چې ټوپۍ گزار کم او چې مرور شم روپۍ گزار کم دا به هم هغه د ساخ وخت وي پلاره زما به هم هغسې بخت وي پلاره نه مې جامې نه مې سپلی خوښېدې او نه به په جیب کې مې روپۍ خوښېدې دا به هم هغه ماسپښینې پلاره خلک به ټول په ما مینې پلاره زما نازونه او اداګانې به وي د نورو خلکو خنداګانې به وي نه په غویمو نه په خندا پوهېدم نه په ماڼي نه په ژړا پوهېدم زما که نازو خو پتاو داجی ستا سره نور په خواو شاو داجی کیسه زړه شوه ختمېدلې ښه ده ابۍ شوه مړه تبه شلېدلې ښه ده سترګو د تره ته وارخطا ګورمه سترګو د تره ته وارخطا ګورمه جیب ته سنګزن زه د ماما ګورمه پیسې شوره کې خو خصلت مې نه ځي تا عادت کړی یم عادت مې نه ځي هغې نه ښې نوې جامې دي زما په جیب کې ښې ډېرې پیسې دي زما غم د پیسو نه د بېغمه کړمه پلاره دا ستا مینه د کمه کړمه دا مې ملګری د اکلاس وګوره دا مې ملګری د اکلاس وګوره ورله چې پلار ورکړی لاس وګوره د ده د جیب نه چې نوټګی وباسي نو زما د زړه نه شین لوګی وباسي دا مې همزولی د اسکول دی داجی پلار نن هم د ده په کول دی داجی غاړه غړی چې بړه ګړه کوي وجود مې بې اوره لوخړه کوي زما خو هم ارمانونه پلاره چاته خواره کړمه لاسونه پلاره په شته دادا کې بې دادا دې کړمه ورځ د اختر وه په ژړا دې کړمه بچی به پلار ته قارېدلو پلاره پلار د بچو نه زارېدلو پلاره د ورورولۍ د چا لحاظ ونه کو ما ته د سره چا آواز ونه کو نو په مخ مې سلسل بهېدلې داجي ته مې په زړه راورېدلې داجي که ټول مخلوق د دې دنیا یې پلاره خو د خپل پلار مینه جدا یې پلاره ټوپۍ مې ښه په سر کږه کړه پلاره د دوړې پاکه مې پینسه کړه پلاره پیسې مې واخیستې د کوره لاړم او په اجازت د خپلې موره لاړم زما بېوسه مسافره داجي تا ته به څه کوم خبره داجي په تن پوره وم خو نیم نیم ښکارېدم او په ټولو خلکو کې یتیم ښکارېدم چې خپلې مور سنبالولم پلاره په مخ یې بیا بیا ښکلولم پلاره په ډاګه ما ورته ویلی نه شو په غټو ماته یې کتلی نه شو سترګې تورې په رنجو کړې زما څه ماخته وه په لانجو کې زما چې سکمی زما د لاس ونه شي او چېرته د پلار ورته احساس ونه شي بیا چې په سر یې راله تیل پورې کړه نو اور یې د سرو مچو په سیل پورې کړه په دواړه لاسه یې خپل مخ ونیو او زما په وړاندې یې مخامخ ونیو وړه سینه یې کړه برسیره زما غیږه یې ټوله کړه چاپېره زما که څه ناسازه مې د کور ولیده داجي ما مینه د یو مور ولیده که خپل ضمیر ته ته ملزمې داجي زموږ د دواړو ته مجرمې داجي نه مو اختر نه مو شوقدر ولید او نه مو د چا سره خپل قدر ما ته د ټولو خلکو غوره داجي
ما ته د ټولو خلکو غوره د اجي د چا چې ونه کې سیاره د اجي بس کا د لرې دا قصې نه کیږي بعضې څیزونه په پیسې نه کیږي زما جولۍ ستا د ډالو ډکه ده منم چې مور مې د کالو ډکه ده په مونږ خو سوری د بېلتونې د اجي ستا د قسمې په سکونې د اجي زما د ډېرو پیسو یاره پلاره نورې بس پرېږده په قلاره پلاره راشه ته دلته کې خاني پې واخله خو صرف د یوې ورځې ځواني پې واخله اختر به و د چا اختر و د اجي زمونږ اختر د مړو اختر و د اجي د نصیبې او لاسمې نشته دی د رزق دلته کې کمې نشته دی زما نیازبین د مینې پلاره پلاره زما نه تخه یې هوښیاره پلاره د کم نصیبه چې کم کې سولې کې زرې په برخه کې پردې سولې کې که نور حالات درته د کور وایم یا خصوصا د خپلې مور وایم په اور ستي لوګې لوګې بشې تو د اجي په خدای چې لیونی بشې ته سم د ماښامه هنګامه جوړه وه د اختر شپه هر زنانه جوړه وه چا به سینګار چا به نازونه کول چا په ورغوي کې ګلونه کول ټوکې ټقالې او خندا وه د اجي د اختر شپه داسې پیدا وه د اجي زما یقین پې داسې خاص نه کېدو ستا د کمی چاته احساس نه کېدو زړه کې مې تیر د اختر ټکو د اجي زما خو هسې هم زړه راډکو د اجي سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم د غمه خپلې بسترې ته لاړم خبره خیر چې نیمې شپې ته راغله مور مې واپس خپلې کمرې ته راغله فضا خاموش په یو اواز باندې شوه مور مې خوره په جانماز باندې شوه نه بیا نه کریزې او نه خندا وه د اجي دا خو د پاره د دنیا وه د اجي څوک یې حمله د زړه په کور ونه کړي او د بېلتانه ورته پیغور ونه کړي ظاهره چا په دې ګزار ونه لید دننه زړه چا د بیمار ونه لید ژوند یې مثال د چرګوټي و د اجي وجود یې ټول پوټي پوټي و د اجي زما نه غټه یې جذبه وه پلاره ما ته یې د درد اندازه وه پلاره جګړه د دې د خپل قسمت سره وه او لګیا د پاک رب العزت سره وه ما په بړستنه کې سارنه وکړه پوره شیبه مې غوسکارنه وکړه څه پوهېدم په خبرو باندې نه رسېدم په څه جوړو باندې د خپل الله نه خپل اختر غوښتو د اجي ته نه خو څوک دلبرې غوښتو د پاک الله هغه اعلان داسې دی د خوږ نبي هغه فرمان داسې دی که د غمونو پې لښکرې راځي خو زما په قوم به دوه اخترې راځي زه خو د هم یو امتي یم ربه بیا ولې زه په اور ستی یم ربه زړه مې زما نه مسافر ولې شو زما نه ورک زما اختر ولې شو اول خو تا مجازي خدای که زما بیا دې دا زړه پسې سوری که زما پروردګاره په ما جبر کوي چې اوس تلقین راته د صبر کوي اختر که نوم د خوشحالۍ ربه لیږل یو بل د ډالۍ ربه نو لاړه مړه هغه ابۍ شوه زما اوس یې دیدن پسې جبۍ شوه زما خالق د عزتونو ربه زمونږ د خوارو نصیبونو ربه ما له خپل ژوند زما زیګر راوله په ما خو هم چرې اختر راوله په خپله دلته کې موجود پلاره زه دا منم ته یې وجود پلاره چې ګزاره د یو بدن نه کیږي په سترغلو باندې دیدن نه کیږي ټیک ده چې یم بلا وړوکی د اجي خو ته یې د تن زړوکی د اجي ستا سره یو ځای د نور سیره ښکاري ستا نه بغیر راته بې سیره ښکاري د نیمې شپې چوپه چوپیا وه د اجي د نیمې شپې چوپه چوپیا وه د اجي د خپل خالق سره لګیا وه د اجي پرته سجده کې چې جټکو ونیوه مور مې په نسه کې هټکو ونیوه سر یې اوچت که د سجدې نه د اجي زړه مې بهر شو د پردې نه د اجي په مخ مې بله تیخانه ولیده ما په خپل کور کې جیلخانه ولیده په زړه یې ډېر د غم سلیو پلاره په زړه یې ډېر د غم سلیو پلاره هره وینا یې اسویلیو پلاره
اور دې په دې قسم زنده ولګي لکه خارو چې په لینده ولګي. دغه یادونه به د چا وي داجي، دغه یادونه به د چا وي داجي، زما قسم دې په الله یې داجي. ما یې په غاړه کې زلقۍ ولیدې، په مخ مې دوه غټې سلګۍ ولیدې. ستا د قسم چې خپل کور له راشه، ستا د قسم چې خپل کور له راشه، زمون غم پرېږده خپلې مور له راشه. لاس په دعا درته اتل یم زه، بې ستا ارمان نامکمل یم زه، بې ستا ارمان نامکمل یم زه، بې ستا ارمان نامکمل یم زه. چا ستمونه د حالاتو زغمل، چا ستمونه د حالاتو زغمل، چا ستمونه د حالاتو زغمل، چا ستمونه د حالاتو زغمل. چاہے محشر تا ہم محشر ونوے، چاہے محشر تا ہم محشر ونوے، تا ہم سندری تا ہم سندری دا سحر ونوے ہو. ما کٹپی دا مازگر ونوے، ما کٹپی دا مازگر